que moko wa tira da tira tira da tira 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 ta ta ga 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 ga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diam ta soror ta malgare Jalal Khan Khatas. To malgare sangai ro dole umikom to ro dol bae o de dwan pa mazo ke bae. No nanane reaction ba zamun da PK wine pa yo bale video yi. Kama te deram maza ye video da dera khuli video da. Dera da bardas video da. No a video ba guru. او خواند او مزید بتی اخلو نو راجع من سرا که ویڈیو گورو او خواند او مزید تی واخلو سراجع ویڈیو گورو کړه مله خدای غر کې کړه په بارال کې شوتل رې بلې ای خدای ملې کا خدای ته به یو کا چې زما دا شوتل تاسو په بارال کې نخلا شيږي دړیام شو کولې دا او دا وګوره اله کړه تور شو شم دې را کړې نوې دا خدای دی لې کا د نوې دا دویات ولا ستاب هم دغه کاری تور شو شم دې را کړې فرمان کا اسکر ولا شو شم را کړې سي شو شم را کړې چې سي لغتی و باسه متیل خدای سي کار کوم کنه زما دا تور چا وته سکم او دې له کا و دمم قسم دې کا پرې دمې ای او باران رور راوري گا ڈنگڑی ڈنگ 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 پاسا پاسا پاس کے مکوا تیرا دا ڈنگ ڈنگ تیرا دا ڈنگ ڈنگ تیرا دا ڈنگ ڈنگ تا تا اور کا تا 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 گڑگڑا گانے نہ لگلی تا تا غوا شو کے ولر دے بیبی رادی کلی وے بوسر تو تا گڑی گی نو داڑو نہ بتا او کما او اجے کتے شکار دے کنا زو زال بیٹھو تے رٹنگ نہیں ما باران دے باران دے خدا تعالی ظالما تا شکار کھو جتی جدا بوس شو شو بیبی بے کاری گی خدا کو اگے سر میں دل دور نشتا مار تا دا شکار دے کنے سیدالار باندې شمتل دی یازه یو ټیپر ټیپر بو ته وخرو زدا شو گشوې ما او باران وریږي یا خورز دا یو دانه دانه ټیپر بو وخرو څنګه بو وخرو ظالم چې کدا خو حرام دی دا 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 نو دا غلام سرور کاکا دی خو غره سړی په یو ټیپر ما چمړو باسي دا باسي کپی څنګه باسي کپی ور حرام نه ته اجازه ده غسلی اجازه پدلته وسوالم کنه هغه زما قادر راځه راځه وسله دې اجازه تلم کنه سات ما شکا وسله به اجازه خلک څنګه علی څنګه اجازه درې ما کو ته غلام سرور کاکا په زی ته ټیپر لرالي غلام سرور کاکا باندې څنګه ته غلام سرور کاکا را شو کې کټې پر را شو کې ته ټیپر نه به اجازه تلې اخر ټیپر راو شو کې نو آو خو یا راو دي شو کې خو یې راو دي شو کې کنه ها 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 داسې مزه دا ټیپر دی کنه بدی بدو داسې دسه دسه
داسې د شن دی اوس په دې ټیپ ورو کم خا مړه دا به اوس کو غلام سرور کا کارانو نو تعالی اجازه درکړم مال خو نه درا کړی چې کار کو دې شټ ته وته کینو راځه سنت نو نو مالم ته اجازه والا ول زه به تا ګورم سر طالب اجازه څنګه نه یو کس اجازه ته نو مال ته والا شابه ولي ظالم شرک ټیپ ورو شو کوي نه وینا ما وری دا څنګه چلته ته پیرو ته بیو آیا اته زه به تاسو خپل در کوم زه وته بیا د انیات کما تعالی نه راشو کوي تعالی نه در کوي ا اقرب ټیبل راو شو کوي نو آو وی آو وی آو نو ته باران وری کدا له مدان پټکا وی آو راو شو کوي دا وګوره زما سره لګی دی ټیپر هو تاسو نه کی سپیره خو دې خبر چې دلته سچل دی کړی چې تاسو دې ټیپر نه لګی دا دوه ساګه شټ تکینو چلته و خو راځه داسې ظالم ساګه پکې د پیمان داسې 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 او سره ګم پکې داسې کار دی کنه ته لکه تماشا م کو اجازه ته مالم او ته لکه تماشا کوا راضا داسې ټیک ته کام دې تر شو کومه د ظالم شرګه ته خو پدې نه ته خو خراب غوړ اجازه په دل کوز غوړ حرام نه کومه غوړ ولې داسې د شپه ورځ حرام را شو کومه زغلا غانې کومه ته نه ونی مکمل لی ونی د څه کار یو اجازه ته نه او په دې خو کې وته پرې و زما او ته سما شا کاوه سره خو ته سره باران و دی کی زلک ساګ را شو کومه اقرب ساګ را شو کې اجازه ته نه خلا خو اجازه ته مرانه کو اقرب ساګ را شو کې بیبی له وړي ځان نه وړي خدای کو هغه له وړي نو وی یو زه اوس پته لګرو شو کوم مهرباني ها اوس پکې لګا دنیا مرا شو کول غواړي اورګه ته دنیا نم لګي اجازه طلب اقرب دنیا راو شو کوي نو وی یو ورځ غلط کار ز کوم نه ما تا کور کې پلار کاری کوي غلط کار باندې کې ز په اجازه کار کو لکه پودینه مو سره شو کوه پودینه به ما له اجازه تر کې یا بل را کوي اغه نه نه لم اجازه ته دا ساګو دا ټیک دی پودینه به بشه ته بل ذکر ما له ګوره پدې کې راکیا ګوره ما اجازه نه راکې بس دې لګ دلګ اجازه تر کړې د چې زوره حضرت عالم باران وري کې بوسول غوړي پاسا اقربا اها پاسا اها اها کار نه دی خا د خدای تعالی اقربا لیونی ته مکمل لیونیونی شه دا زما کار دی ګوره وتا او ا د د د اها اها پاسو اها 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 کوم سرور کاکا براشي ظالم او کنه بوسول غوړ یار یار په دې باران کې چې تاوده چې اس کې کنا غټ خوان کوي ورکه دې ته وستو ګوره اله کړه تاسو دا ټینډي مال راکړي دوه میاشتې وو شپه بیٹھونه کې مې کړلې اوسه پر ټینډر راوونه خطا خدای دې خوب اسه داستا کار دې اله کچې ډېر خوانو کوم هو اوس زم او د دې بوساړې جایزه علم داغله بزه ګیروم پرې دې مینا لکه کا میرا شکانه را شکانه یو پکې غیر کا کنه ویلا کوونه کا ونی سا پدې ته موقع دا غیر کا سړی نشته د خوده تا دادی دادی چاته ورانه زی اجا یو پاتې دی یو پکې دی یو یو دی ریک چانس مې څه کا دې کنه چې دا ګډمټ د مونږ نه په قسمت کې نشته خوده څه کار دی مرا ته څه ته چې کوم کار نه کې د خوده تعالی اقرب د شپ خلاګانو پسې ګرځي د شیزو د خپل بوسي او سمړه زما چې کم شکو کنه غلام سرور بالکل ټیکو خاتو هلته کې شوتل ریبلې دنیا یې ریبلې دې دنیا یې موړې ده او سکه ټیپرې تبا کړې دي پانی پرتی دي زما کاره شک ته خدا کسان د دې ځنه تلی نه دي زم ورزم دی بوساړی ور چکر وامه چې د بوسولې سه حال دی چې بوسو سه به سکړي هلا دا څه کار دی کنه چې خپل بوساړی ډیر لری دا پرې دوا هغه پرې دوا د غلام سرور ماما دی بوساړی نه بېو سو خو یو چیلې دا خو یو بوټي بوستا کی کنه نو موږ د کوم غونډه بوساړو اقرب لا کښې ته به اخلا کې نه کوم اخلا ولې بی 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 چې 200 روپیا درکړي بی بی 200 روپیا راکړي په هغه بدل چې کم دی پړفو سولري په مې کې واده ما دا ګل ورته دا خو دې دې چې پدې سم ماما دا غني لري کوي اجازه تما کار دی ګوره وته اوس زه اجازه تاله ما لری کړه بلا ها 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 ها
اوره گاوستینه و آرام نه اوره کنه حلال وی اقرب بوسی اوسی نوپ ویاو نه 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 زنم منم با دویم دل دیتا پوزو که اقرب بوسی اوسی ویاو ویاو دیسی ویاو دیسی دیسی کارو که اقرب بوسی اوسی نه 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 تا زما خبره واورا نه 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 ما را گونده وزده خسبو خرلیو غلام سرور دیده اقرب اوتا کهی ویاو نه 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 ویتا کو ما نه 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 باب تکر باب کرو ویدی نو بیا بنا کما سبارو کام بیا بنا کما بیا بنا کما غلام سرور دی پا بوسی که دا اقرب ور کی نا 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 آو نا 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 بودیاو نا بوسی رابار کام رابار شو رابار شو غلام سرور دی دا اقرب پا دی پا تیکی او خوله نا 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 بیا بنا کما کنا بودیاو بودی خوله ملګرو ویډیو خو تاسو کتا امید کوم چې ویډیو به تاسو ډیره خوښ شي نو که ویډیو تاسو خوښ شي نو دا ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ نو په دې دعا سره موږ تاسو نه اجازه غواړو چې الله مو روغ جوړ خوشاله او آباد ساته د بلې ویډیو پورې موږ ته اجازه راکړئ الله په امان.